د جمعیت علماء اسلام صوبائی امیر سینیټر مولانا تورمان نن د ښاکوټ دورو کا چرته چې هغه د خدای خدمتګار تحریک د سرګرم کارکون خدای بخلی رات خان بابا اجرې ته لاړو. اول ته د شفیع الله خان، همایون خان او موس خان سره د سابقه ډیسټریکټ کونسل چیرمن محمد نواز خان په مړینې پاتې خوانی وکړه او د هغې څخه وروسته په دې موقع د هغې سره سابقه سینیټر او د جی آی مرکزي رهنما صاحبزاده خالد جان، سابقه امینه مولانا محمد قاسم، د جمعیت علماء اسلام ملکنډ ضلعي امیر مفتی کفایت الله او نور مشران هم موجود وو.